السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نن بیا له ما سره په دې خپرونه کې فریحه ده. تشکر. سلام علیکم. څنګه دي ټول افغانان جوړ روغ او خوشحاله دي او نن بیا زه د نجیبې سره ستاسو په خدمت کې. صحیح ده او نن تاسو معلومه سي شنبې ورځ ده نو نن بیا تاسو ته دوه ډېرې مهمې موضوع چې دي هغه لرو. یو خو دا چې تور ژیړی صحیح ده او یقینا تاسو ټول ته معلومه چې دا یو ډېر خطرناک مرض دی. په دې باندې به هم خبرې کوو او ډاکټر یاسمین را سره هم په خپرونه کې میلمنه ده هغې سره به هم بنډار لرو. تاسو کومې پوښتنې لرئ کولی شئ چې بنډار @ariana.television.com یعنې په دې باندې موږ ته ایمیل راواستوئ او تاسو کومې پوښتنې د ډاکټر نه یا هم د هغې ادرس یا ټلیفون نمبر پکار نو موږ به د ایمیل د لارې درولېږو او کله چې ته درېږې تلویزیون کې لاسونه دې خلاص پرېږده جنګ ته مه درېږه. آفرین راځه کله به غټېږي زده کوې نو اوکی. یلدا جان سلام. سلام علیکم نجیبه جان، خوش آمدید. خوش آمدید. تشکر. زنده باشید. شما خوب هستید؟ یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم همیشه خوشحال، سرحال و صحتمند باشین. دوستان عزیز، من امشب شام در نظر گرفتم برای شما یک کلباس آماده کنم. یک دفعه میریم نخنامیشه میبینیم، بعد از میریم سر طرز صحبت میکنیم. کالباس لازمه مواد: کالباس یوه قطعه 200 افغانی، نوش پیاز یوه دسته 10 افغانی، شبت یوه دسته 10 افغانی، گازر 2 دانه 15 افغانی، رومی بانجان نیمه کیلو 15 افغانی، مالګه او مساله د ضرورت وړ، غوړي د ضرورت وړ. ښه نو 210 افغانۍ کې تاسو دا خواړه تیاروئ او داسې فکر کوم چې د سهار چای ته زیاتره خلک بله بله زیاتر از صبحانه صرف صبح مردم ترکیه زیاتر از طرف صبحانه چیزا رو استفاده میکنن. همیشه از صبحانه خود دارن. دوست عزیز تخم پزیر میمونیم کمک روغن در تخم پزی میندازیم بسیار به روغن کم. دوست عزیز کلباس خود به این شکل برش میکنیم و در روغن آهسته آهسته سرخ میکنیم مانند سرخ کنید که کم شکری شه. پلاستیکش واس کنید یک چیز بر نشان بدید دقیق. آفرین که خب که ما فکر میکنم خب این یافت میشه بله یافت میشه در بازار در همه سوپرمارکت است. بله بله در بین خود زردک سمارخ کل چیز مکس داره. 20% پخته شده است دوست عزیز. خب 20% پخته بله پخته شده است. دوست عزیز روغن که داغ شد پشت روی زیر سرخ میکنیم یک کم شکری یک شب بعد از دوست عزیز در مثل چپس وارد قوری میکشیم در قبش نوش پیاز هم از وسط نصف میکنیم سرخ میکنیم بانجان میخواد القلقه میکنیم سرخ میکنیم مرچ هم دوست عزیز سرخ میکنیم در گوشش میمونیم و اینجا شبت ما را زردک از شبت توتا میکنیم زردک از تراشک میکشیم در ماسکت میکنیم یک کمک مرچ و نمک هم اندازیم یک ساس برش جور میکنیم و همراه نان گرم از طرف صبح نوش جان میکنیم. ډېر ښه. اوس فریا جان نه پوښتنه فریا جان ته د سهار په چي کې څه زیات مینې سره خورې یا ځان ته یې کله تیاروې؟ موږ زیاتر پراټې پخوو. نه موږ نه ته چې فریا چې مطلب فیملی کې چې موږ خورو روغاني زیاته خوښوو شنې چای سره وه او هګۍ ورسره پخوو. زیادتر چې زما کوم فیوریټ ډش دی روغاني او شنې چای. و فریحه چې کوم ورځ غواړې چې یعنې هوسانه یو د کور روغاني د مور د لاس روغاني یعنې تاسې ځان دپاره کله ساري چای تیاروئ نو چی په هغې کې؟ زه زیاتر چې دی هګۍ ماته کم کله کله د معدې مسله لرم زه زیاته نو بیا زه کوشش وکړم چې زه یو نارمل فوډ ته راسم د شیدو څخه د هګیانو څخه ځان وساتم. بیا زه شنې چای تیارې کړم او ښایسته یل ور واچوم او ورسره روغاني یا موره پخ کړي یا که مور نه وي راسره پخپله پخوم. پخپله یې پخوې؟ بلکل یو ورځ یې درته پخوم خمیره ور ولیږي شیدې ور ولیږي هګۍ ور ولیږي او ډېره ښایسته روغاني ده. هغه لکه کیک داسې د کور کیک دی هغه نو بخار کې بقاعده دم ورکول کېږي. ښه سره زه یو ورځ درته پخوم خامخا یلدا جان یک روز صبحانه برای ما فریا جان تیار میکنه. بله بله چشم براستیم میماد میشیم یک روز. او در تو وایي چې اکثرا خلک چې د سهار راپورته سي نه سهار سره راپورته سي نه نو هغې اکثرا دا یو مشکل لري چې سهار چای نسي خوړی نو ته څرنګه یې؟ ته د سهار زه خو چې راپورت سم وایي زه وژنه یم که نه لکه خیر ما سره دا مشکل ستا څنګه یي؟ زه چې اول راپورت سم زما یو ګرم چای یا کافي پکار یې چې زما باډي ته ورک اوټ ورکړي. د هغه بعد له خوبه دې راپورت بالکل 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 او په ګرمي کې بیا ریکمنډ کوم جوس جوړ کړم یا اورنج جوس یا فرش جوس یا انګور جوس یا میوه مت خوند راکړي. اوس خو یخ کې زه پراپر چای او کافي
شه کافي یا اول شین خو چای زه شنې چای که کافي دا کله هم دماغ کله غوندې کمه نه ده زما نه هم کمه نه ده فري هم زما غوندې ډېرې شنې چای کوي ځکه د موږ طبیعت هم سره ډېر جوړېږي زیات مې صحیح ده نو تاسو به لاړ سئ دمې ته خو دا درته وایم چې ډاکټر یاسمین له موږ سره ده او ډاکټر رفیع هم له موږ سره دی موږ دواړه به چې ده په تور ژیړي باندې خبرې کوو او ډاکټر یاسمین سره هم تاسو کولی شئ چې پوښتنې موږ ته د ایمیل د لارې راولېږئ صحیح ده او تا آمادګي نن نیولې ده تا ته خو ما پرون ویلي بالکل زه هم ورسره سوالونه کوم یو څه ډاکټر سوالونه لري که نه صحیح ده دواړه ډاکټران خدای ناخواسته کله خو تور ژیړی نه نیولې یا کله هم نه کله هم نه صحیح خو یو کزن مې و د هغه علاج مې پراپر ورکړی و او هغه بالکل ختم وخوره کوي داسې ډېر بد مرض دی خو ډېر په مشکلو ډېر زیات پرهیز غواړي ډېر پرهیز دا نه جوړېدونه بد نه او علاج به هم ډېر وخت اخیستی ډېر وخت یې واخیستی او هغه پرهیز وکړي چې جوړ شو که نه زه وایم هغه به جوړېدلی هم نه ډېر سخت پرهیز ډاکټر ورکوي ځکه دغه ډېر داسې یو مرض دی چې انسان ژوند درلاسه ورکولی شي نو ځکه موږ دا خپرونه کې زه چې څونه ته کولی چې تاسو ته موږ په دې باندې څومره معلومات در سره شریک کړو صحیح ده د ما خلو بیا بیرته راسانه کېږو بنډار د نجیبې او فریحه جانې سره Thank you. یو ور بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره ما د انسټاګرام د بنډار انسټاګرام اکاونټ کته هغې کې یو میسج راغلی هغه بیا وروسته خپرونه کې شاملوم خو دا وخت ډېر محترم ډاکټر رفیع له موږ سره په خپرونه کې دی او موږ په تور زیړي باندې به نن خبرې کوو که تاسو دې سره تړلي کوم پوښتنه لرئ کولی شئ چې له موږ سره د ایمیل د لارې یعنې bandar@ayanaTelevision.com د لارې شریک خو دا وخت موږ یو پیکیج ویډیو کلیپ لرو هغه وګورو بیا بیرته راسانه کېږو د ځیګر د ناروغیو عامه نښه په خلکو کې زیړی دی ډېر کسان چې د دې ناروغي په هکله ښه معلومات نه لري زیړی او هپاټایت سره ورته بولي په داسې حال کې چې زیړی د ناروغیو نښه ده او ناروغي نه ده دا چې د ناروغ د سترګو او پوستکي رنګ زیړیږي علت یې دا دی چې د بیلروبین په رنګه مواد د سترګو په مخاط یا پوستکي کې راټولیږي او سترګې او پوستکی زیړ ښکاري دغه زیړ رنګ ممکنه ده د وینې د ناروغیو د ځینې کیمیاوي موادو د استفادې او یا حتی د ګازرو د خوړلو له امله پیدا شي نو زیړی یوازې د ځیګر ناروغیو نښه هم نه ده ښه او دې نه مخکې چې زه تاسو ته وایم چې تاسو ایمیلونه راولېږئ درته وایم چې زموږ دواړه موضوعات چې تور ژیړی دی او بل ډاکټر یاسمین من لږ موږ سره په خپرونه کې چې د خویندو په مشکلاتو موږ خبرې کوو خاص کر د اولاد یعنې دې کې څومره باید وقفه وسیږي نو که تاسو کومې پوښتنې ډاکټر یاسمین لرئ کولی شئ چې ایمیل راواستوئ دکتر رفیع خوش آمدید تشکر زنده باشین سلام خدمت شما خدمت فریحه جان بینندای عزیز و دوستایی که در اینجا حضور دارن امیدوار هستم همگی جور ساعت باشن و از مرض تور ژیړی یا زردی سیاه یا هپاتایتس بی در امان باشن امین امین او غواړم چې اوله پښتنه فریاد ته وکړي بالکل زه به ډاکټر صاحب څخه دا پوښتنه کوم چې تور ژیړی د څه شي د وجې څخه مطلب دا نه جوړې راځي مخصوص د وجې څه تور ژیړی یو وایرل انفیکشن ده یو وایرسي مرض ده چې همیشه انفیکشنز چې منځته راځي دا یو طریقه لري چې یو انسان بل انسان ته انتقال کوي یعنی ساری مطلب دا نه جوړې دی په وجود کې خامخا پیدا کیږي د سه خود به خود پیدا کیږي نه په وایرس کې this is a blood borne infection یعنی کې وینو نه انتقال کوي یعنی هر طریقه چې د وینو سره کار ولري مثلا تاسو زه یو آرایشګاه ته هغه داسې وسیله استعمالوي چې بل کومه تور ژیړی ولا ښځه ته استفاده کړي هغه بلیډینګ کړي دي او ستا بیا کېږي کومه مجرا جوړېږي دا انتقال کوي مطلب دا د بلډ انفیکشن بلډ برن ده یا دا چې کومه انفیکټډ سرنج
یا د کومه بمبا چې ده انفیکټډ معتادونو سره ډېر زیات دي یو سوی دا شیان او مور نه ماشوم ته کله چې د زیږېدو په مهال دا کومه ولادي کانال نه چې ماشوم تیریږي دغه وخت کې انتقال کیږي مطلب سٹارټ د دغه وخت دا مور نه انتقال کیږي او نور خلک نه د کومه بلاد رابطه چی کومه وینه رابطه چی هغه څخه انتقال کوي یعنی مقصد حتما وینه منځ کې دي حتما باید وینه منځ کې دی وینې د لارې وینې د لارې بلاد بارن انفیکشن از نون and confirmed that ډاکټر صاحب موږ ته به څرنګه معلومیږي چې موږ تور ژړی یو اول زه که تور ژړی سم زه به څنګه پوهېږم چې ماته تور ژړی دی خدا نخواسته اگر کم فارسی گپ بزنم خب با شما مشکل ندارین در فهمی نه خودش اصلا نمیفهمم ما میفهمیم اوکی let me explain باز که من با پشتو برشان تشریح کنم تور ژړی معمولا داسې خاصه علایم نه لري په کرونیک حالت کې کله چې مریض سره یي کومه اوږده مهال کې نو کومه علایم نه لري دا کله هغه وخت کې علایم ښکاره کوي چې اکیوت حالت ته ورشي یعنی شدید حالت ته ورشي یعنی مثلا ځیګر له کاره ورشي هینه له کاره ورشي او یا نوی ونیسي او 15 ورځ کې داسې یو معمولي ژیری دا سړی داسې تجربه کوي او دا بیرته ښه کېږي ورځویم سترګې به هم ورسره ژړېږي سترګه دا په اکیوت حالت کې دي چې سترګه ژیړه شي یعنی چې د وینه بلیروبین جیک شي کومه چې د وینه ژیری ده هغه جیک شي نو په سترګو کې اول ښکاره کېږي بیا میتیاز کې ښکاره کېږي او په جلد کې پوستکي کې هم وروسته ورو ورو معلومیږي او اکثرا د تور ژیری مریضان خپل ځان باندې نه پوهېږي او کله کله داسې په تصادفي توګه مثلا یو چا ځي چې یو بل سړی ته وینه ورکړي دا خو حتمي او ضروري ده چې د کومه 15 معاینات چې په وینو انتقالولو کې استفاده کیږي یو یې تور ژیری ده ډاکټر صاحب دا تاسو ویلي چې مثلا سترګو کې ژیړوالی راځي یا جلد چې دی هغه زیړ شي سکین او دا راته وایي چې نور په طبیعت کې یعنې تبه یې ورسره یخې کېږي ټوخی پسې راځي داسې کوم علامات لري نور علامات یې داسې ده چې مریض بې اشتیایي پیدا کوي یعنی خوراک ته زړه نه کېږي کله کله داسې په هینه کې دغه ځای کې راست طرف درد پیدا کوي داسې بې حاله یي سسته یي ضعیفه یي د جنسي په روابطو کې ضعیف یي داسې معمولي شیان معلومیږي ځکه چې دا یو کرونیک مرض ده او دا سټپ بای سټپ هینه خرابوي اول هینه کې چربي یا غوړ جمعیږي وی غوړ نیسي دا غوړ هم خپل 3 سټیجونه لري چې دا تکمیل شي دا فیبروز کې تبدیلیږي فیبروز نه بیا وروسته دا فیبروز نس چې دا د وخت په گذارېدو د ځان کشوي او په دا حالت کې په جګر کې یو بل حالت پیدا کیږي جګر مکمل تکمش کوي حجرات تکمش کوي داسې یو شی چې داسې فشار ورکوي نو هغه حالت ته سیروز وایي چې هغه end stage liver damage ده ښه صحیح تاسو ویلي چې هغه مور چې د هغې تور ژیړی او هغې په نس کې ماشوم وي نو هغه ماشوم ته امکان لري چې تور ژیړی وشي حتما امکان لري ځکه مونږ کله چې ماشومان پیدا کیږي په 8 ساعت کې باید ایمونوګلوبولین انټي بي یعنی چې دا ضد ایمونوګلوبولین باید ولګوو او نور د هپاتایتس بی واکسین هم باید د ماشوم ته within 8 hours د 8 ساعت کې باید حتما دا پیچکاري 2 پیچکاري وشي ژړ زړی چې پیدا سي مخاني ژړي نه هغه خو بل حالت د ماشومان د دوه رقم هغه جلا ژړی دی هغه دا ژړی یو نه دی اصلا ژړی به 2 رقم دي یو د فیزیولوژیک ژړی یا وظیفوي ژړی او یو د مرضي ژړی تور ژړی مرضي دی وایرل تور ژیری چې دا کومه وایرسي ژیری چې دا د هپاتایتس A B C D دغه علامه ورکوي دوی چې دا وایرسي ده او فیزیولوژیک ماشومان کله کله د بل مشکلات څخه ژیری ولري یا نارملی یو 2-3 ورځ چې په زیږېدو نه وروسته دا دې ته ژیری پیدا کیږي او شاید کله زیات هم شي او یګان وخت داسې ضرورت کیږي چې دا وینه مکمل تبدیل شي هغه بله خبره ده دا چې تور ژیری ده دا یو وایرل انفیکشن ده دا بل رقم کوچنی سي که د کومې میندې چې په کوچني باندې یعنې حمل لري په کوچني باندې مریضي دي نو که د هغې تور زیړی نو هغه وخت علاج کیدی شي کوچني ته خو به څه نقص نه رسېږي کله تر څو چې دا پیدا شوې نه ده دې ته انتقالیږي نه
دا د پیدا د زیږېدو په مهال انتقال کوي. شاید دا چې کوم وخت د مور په نس کې د کوچني تور زیړی نه کېږي، نه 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 پیدا کېدو په وخت کېږي، او پیدا کېدو نه وروسته کوم انجکشن چې دي هغه باید اهتمامات باید ونیول شي. کومه مور چې تور زیړی لري، ماشوم چې پیدا کېږي په 8 ساعت کې within 8 hours، یعنی د بین 8 ساعت باید 2 نوع پیچکاری را بگیرن که یکی ایمونوگلوبولین آنتی بی اس چایلد دوز و هپاتایتس بی واکسین چایلد دوز. دا دوا باید بونیسی. و امی انجکشن که است امی را ای که اگر مادر زردیس یا نداشته باشه باز هم برشان میزنه؟ نه خیر. این نیسته؟ نه خیر نه خیر. وقتی که مادر نداشته باشم او فقط واکسین نوزادی برش میشه. خب بس. صحیح. او دیگه او خود طبیعی او اگر تو زردیس یا باشه یا نباشه واکسین نوزادی باید شوه. چرا که بعض مسائل میکروبی دیگه مثل توبرکلوز گپا رو جلوگیری میکنه. ما خب مشکل ما یک مشکل نیست. هزارها مرض دیگه و امی واکسین به خاطر نمیکنه، به خاطر که اگر یک طفل دانه واری میشه باز تاو میگیره زیادتر مادر یا پدر طرفای ولایت ها یا گانجای میگه نکنین که باز مریض میشه، بازی دانه میشه. ببینین یک چیز بسیار جالب میخوایم بگیم، ببینین دایی ما باید بفهمن این موضوع را. وقتی که اونمو دانه جور نشه امو بلب یعنی واکسین درست کار نکرده. خب این مهم است. و یگانه چیزی که ما در طول حیات در بسیاری جایا شاید چک شود. بریک داریم؟ این امی بازوی چپ امی داغ BCG است. صحیح. دماغ رو به طرح سانی کی گو بنډار د نجیبې سره. یو ور بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ د تور زیړي په مرض باندې خبرې کوو د ډاکټر رفیع سره. ډاکټر رفیع دا راته وایي چې د تور زیړي تشخیص یا ټیسټ دا څرنګه دی، څنګه معلومیږي؟ دا خو کله کله داسې په تصادفي توګه یعنی پیشتر ما وویل چې یعنی په یو بل ملحوظ موږ معاینات کوو او دلته معلومیږي چې تور زیړی هم شته. او د ابتدایي ترین تست چې ده د انټیجن تست ده. انټیجن تست چې دا په دوه طریقه کېږي، یو کوالټیټیو کېږي یو کوانټیټیټیو. کوالټیټیو ارزانه ده، هر ځای کې د 1.5 نه تر 200 افغاني پورې داسې قیمت لري، هغه ډېر اسانه ده، هر لابراتوار کې کېږي. او کله چې کوم مثبت کیس ولرو باید حداقل 2 لابراتوارو کې کنفرم وکړو چې دا شته، کله ځکه چې افغانستان کې کوالټي کنټرول په لابراتواري کې ډېر کم ده. نو باید دا خپل ځان حوال متيقن وکړو چې دا شته، بیا یو ډاکټر سره وغږیږو، مشوره وکړو. او هغه کوم ټیسټونه دي چې مثلا انسان نه خبر او هغه ولاړ شي هغه ټیسټونه وکړي په هغې کې معلومېدی شي؟ اصلا باید دلته افغانستان کې یو شی حتما فرهنګ وشي، دا انول چیک اپ ده، یعنی سالانه معاینات. هر سړی باید خپل ځان نه پوه شي چې هر سال باید کال کې یو وارې خپل ټول معاینات وکړي چې وجود کې څه روان دي، کومه مشکل دی، دا باید اصلاح وکړي، هر څه چې دا باید اجست وشي. او دوم معاینات چې دا تور زیړی ده دا PCR ده، پولیمرایز چین ریاکشن. دی کې د انفیکشن د وایرس DNA ټیسټ کېږي که DNA شته که نشته ده. که DNA وي نو مونږ یو عام اصطلاح لرو چې دا فعال ده، ژوندی ده. که DNA نه یا معلومه نشي نو دا داسې ښکاره کوي چې دا غیر فعال ده، نور مخکې تلو ته ضرورت نه ده. او دا سړی باید هر کال خپل یو وار د PCR ټیسټ وکړي. که دلته مونږ یو مثبت PCR ولرو باید وروستنی ټیسټ ته ورشو چې کوانټیټیټیو ټیسټ ده، چې معلوم شي چې د ده په هر ملي لیټر یا هر دیسی لیټر بلاد کې څومره DNA یا څومره وایرس وجود لري. او دا چې معلوم شي او د تداوي طریقه هم ښکاره کېږي چې مونږ کوم تداوي وټاکو او کوم تداوي سره دا مریض تداوي کړو. صحیح ده. داسې یو خبره شته چې باید سټپ بای سټپ باید تشخیص وشي او وروسته بیا تداوي شي. فریاد پوښتنه لري؟ بالکل، زه دا ویل غواړم چې یو مریض علاج دپاره که ورته معلومه سوه ټیسټ یې وکړي چې زه تور زیړی لرم، نو هغه ته به څومره ټایم کې ریکور کېږي چې پراپر خپل علاج کوي؟ نو به څو مخصوص ټایم وخوري په دې علاج ریکور کې چې دا ناجوړي ختم کړي؟ که د دا PCR پازیټیو وي او وایرل لود 3 زره نه ډېر
نو مجبوری تداوی وکړي او تداوی ډاکټر ته اړه لري چې د وضعیت د وزن د قد و قامت د عمر د هر شی معلومیږي دلته نوٹ کیږي او وروسته بیا تداوی ورته سنجش کیږي څومره دوا واخلي به کومه دوز واخلي مطلب مخصوص ټایم نه لري طریقې مختلفه ده هم خوراکي دوا لري هم انجکشن لري پیچکاري لري نو پخوا ګایډلاینز ویلي چې شپږ میاشته باید تداوی وشي وروسته بیا د یو کال شو او اوس د سیفټي لپاره دا یو نیم کال اورال ټریټمنټ او یو کال انجکشن ټریټمنټ ریکمند کیږي نو پرهیز څه شي ضروری دی پرهیز جګر لپاره دوا پرهیز ډیر ضروری ده یو غوړ ډیر مضر ده جګر لپاره غوړ باید کم وشي خصوصا حیواني غوړ لکه د غوایي غوښه د پسه غوښه د اګۍ د چرګه پوستکي دا شیان باید منع شي او نور کومه غذاګانې چې پتاشیم لري دا ډیر مهمه خبره ده جګر چې دا پتاشیم سره د وظایف ډیر خرابېږي مثلا پتاشیم دار غذا کوم یو دي دا تور غوښه ده تور لوبیا ده غسره لوبیا ده کچالو ده زردک ده کیله ده بانجان رومي ده دا به خوري که به نه خوري نه بیا باید مطلب دا ټول شیانو سبب دا ټول شیان نه ځان باید موږ تر څو چې کوای شو د جګر د هینه وظایف باید کم وکړو فشار ور باندې کم وکړو مخصوص کم خوراک باید وکړي هغه انسان ډیر زیات چې فایده کوي سیتروسدار میوه‌جات فایده کوي خالي میوه‌جات د سیتروس چې ولري لکه مالټي لکه کینو دي لکه پروټرز دي سنگتره دي دا شیان ډیر ښه دي او کیوي ډیر ښه دي او کرم او کاهو ډیر ګټه لري جګر ته خوراک سیر او پیاز ډیر ګټه لري یعنی په غذا کې حتما موجود دي او زیاتر ترکاری باب وته کې یعنی خواږه شیان ډیر ګټه لري جګر ته یعنی جګر په دوا سای ډیر ښه فعالیت کوي یو خواږه شیانو کې او یو ویټامین سی دارو شیانو کې اوس بلې مهمه خبر تر اوسه هغه ده چې زیاتره دا ویل کېږي چې دې لپاره ویکسین هم شته دی که هغه ویکسین وسي نو څومره پرسنټیج لري چې خلک د دې تور زیري نه په امان کې امان وسي پرسنټیج نه خو 90% نه زیات د امکانات چې سیف وسي که په طریقه سم انتخاب شي یوه واکسین باید ښه کوالټي واکسین انتخاب شي چې د کولډ چین دا واکسین چې دا یو کولډ چین لري یعنی په یو ریفریجریټر کې انتقال کیږي او دا نه د باندې ونه شي 8 درجو نه زیات نشي د حرارت 8 سانتیګریډ نه زیات نشي یو خبره دوم د کمپنی صحیح برانډ یعنی یو ښه ملټي نېشنل کمپنی د واکسین یعنی هر واکسین هم کار نه کوي او دا درې وار باید کیږي لومړی کله چې دا ټیسټ وشي چې دا منفي ده یو واکسین کیږي یو میاشت بعد دوم واکسین کیږي او د دوم میاشت نه شپږ میاشت وروسته درېیم واکسین کیږي چې دا فاینل ده خاصه ده او دنه یو میاشت بعد باید مونږ د خپل وجود انټي باډي ټایټر د هپاتایټس بی لپاره سنجش وکړو چې زمونږ وجود کې دا لپاره څومره اسلحه جوړ شوې ده څومره دا باید 250 نه جی کې که 250 نه ټیټي بیا درې میاشتې وروسته یو نور بوستر دوز لګول کېږي او د دې نه به موږ ته دا معلومه شي چې موږ د ښه کمپنۍ او صحیح واکسین نه دی اخیستی ښه کمپنۍ او صحیح واکسین باید واخلو دا په پام کې نه وایم که ونه شو د 900 نه تاسو ویلي چې هغه کمې نه بیا معلومه ده چې کوم واکسین موږ واکسین خراب دی ښه دا راته وایي ډاکټر صاحب چې دا واکسین که صحیح واکسین ولګیږي نو دا بیا د څومره وخت لپاره موږ سیف کوي یعنی محفوظ یو موږ دا میډیکل او نان میډیکل سټاف لپاره فرق کوي نان میډیکل سټاف باید هر 15 کال وروسته یو بوستر ډوز ولګوي هر 15 کال وروسته چې دا واکسین بیرته ریفریش شي دا بوستر ډوز ده او میډیکل سټاف چې ده دا 15 کال نه تر 10 کال نه وروسته دا که وخت وشي که د پامې د یاد نه ده تللی باید 15 کال کې یو بوستر ډوز ولګوي او بیا که نشي بیا 10 کال پورې هم امکانات لري چې دا بوستر دا راته وایي چې دا خبره څومره زی پورې صحیح ده چې د اکثر د نظافت د پام لرنه چې ورته ونه شي د هغې نه هم دا تور زیړی لګېدی شي نظافت څه رول لري پاکي نظافت خو هر شی کې نظافت خو جز ایمان است یعنی یک چیز بسیار عمده است وقتی که ما نظافت نداریم غیر از این میتونه بسیار گپای دیگه برای ما انتقال کنه مگم بسیار میکروبا به خاطر از ما
به خاطر انتقالش یک فرد منتن دیگر لازم است. فرد اولی که داشته کدام چیز ملوث کرده، ما استفاده کردیم و گرفته. یک چیزی که بسیار عمده است که بسیار گفته شده که از طریق اورال چیزی که میخوریم این چانس نداره، بسیار چانس کم پایین داره، کم داره. از طریق سکشوال ریلیشنز چانسش 0.04% از زن به مرد است و 0.08% از مرد به زن است و این هم بسیار زیاد کم است. یعنی به تناسب HIV اگر فکر کنیم بسیار پایان است، چون او هم یک ویروس است، ای هم یک ویروس است، او هم کرونیک است، ای هم کرونیک است. نه انال این چانسش بسیار زیاد پایان است. صحیح. یو اوس دا راته وایي چې هغه خلک چې تور زیړی تیر کړی یا ترې تیریږي څنګه خوراک باید وخوري؟ وخت کم دی، زم چې لږ دلته وکړي. خوراکونه باید ما مخکې هم وویل چې خوراکونه دوه شی باید پام کې ولرو چې یو غوړ شیان ونه خورو. هغه خو به نه خوري. کوم شیان چې وخوري؟ ستروزدار میوه‌جات ده، میوه‌جات ستروزدار ده، لکه مالټا، کینو، کیوي، دا شیان ډېر ګټه لري. سیره او پیاز ګټه لري. سیره او پیاز یعنی په دیګ کې، په خوراک کې، په یعنی هر حالت کې ګټه لري. هینه لپاره ښه دي، خواږه شیان ښه دي. نور کاو کرم ډېر ښه ده. مایعات، اوبه او د میوه‌جات طبیعي جوس دا پک نه، دا چې طبیعي جوړیږي، دا فرش جوړیږي، دا ښه دي. او یو شی در تاسو ته وایم چې پتاشمدار شیان نه باید حتما پرهیز وکړي. او دا پتاشمدار کې میوه‌جات هم شته، لکه ام، لکه کیله، دا پتاشیم لري ډېر های. او زردک، گازره، کیله، گازر او بانجان رومی، اگای، تور غوښ، توره یعنی دی غټ څاروي غوښه، یعنی گوشت سرخ، لوبیای سرخ، اینا پتاشیم دارن. یا در هر نوع زردی باید پرهیز شوند. به خاطر چی؟ هدف ما چی است؟ ما تداوی میگیریم، در اوج یک انفکشن آمد، جنجال جگر زیاد است. ما دیگه باید مشکلات جگر را کم کنیم، بارش را کم کنیم. یک نفر از یک سیر بار برده میتونه، 2 سیر هم میتونه ببره، اما در این وقت ما باید امور یک سیر بانیم که شود. تشکر ډیر زیاته مننه. او دې سره د ما اخلو به تر اسانه کیږو د ډاکټر یاسمین سره د ما اخلو به تر اسانه کیږو. راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او زما سره ناسته ډېره محترمه ډاکټر یاسمین. ښه راغلاست. ډېره مننه نجیبه جان، ستاسو دعوت څخه خپل احترامات فرید جان ته وړاندې کوم، ځکه ستاسو خاص میلمنه ده او ټولو لیدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه. او زه ستاسو یو خاص تشکر کوم. نه هغه یو بیله خبره ده چې دی بغیر د فیس راځي زما خپرونې ته، چې کله ما راغوښتي راځي دا چې په کونړ کې نه یا په اسټرالیا کې نه، نه خو بیا راځي. و یو زما دپاره چې قرباني ورکړي هغه دا کوي چې دا کله پروګرام ته راځي نو دې ته مریضان چې نو هغه ورته بیا ډېر غوسه وي او هغه غوسه دا برداشت کوي صرف زما دپاره. نو هغې یو خاص تشکر ستانه. نه ډېره مننه. خیر د مریضان چې دي بیا هغه یې لږ ناراضه کېږي، خو موږ هم انسانان یو لږ تفریح ته ضرورت لرو. او نور مریضان تاسو خبرې چې ستاسو چې تاسو پروګرام ته راځي او خلک تاسو ګوري، صحیح ده، او د ستاسو خبرې د هغې دپاره څومره زیاتې فایدهمند دي. او دا هم وایم چې باتور خان د اسټرالیا نه راغلی زموږ پروګرام کتو دپاره دا خوب هم راغلی دی، خو بیا هم د خپلې مور سره راغلی چې زموږ پروګرام وګوري. نو هغه ته هم افغانستان ته فرست ټایم راغلی که نه، اول ځل راغلی دی. نو خدای دې وکړي چې دا څومره وخت باتور خان په افغانستان کې خدای دې وکړي چې ښې ورځې تېرې شي، ښې خاطرې د ځان سره ویسي. همداسې ده که نه؟ خو ډېر خوب ورغلی دی اوس. او که نه خوب ورغلی. خو ما او تا دا بنډار کوو راویښ به شي. صحیح ده. ښه موږ دا موضوع چې نن کومه ده ډېره مهمه دا ده چې په ماشومانو کې وقفه، صحیح ده، یعنی
د یو ماشوم ته بل ماشوم پورې یعنې موږ چې داسې اورېدلي دي ډاکټران وایي چې 4 کاله څوک وایي 3 کاله څوک وایي 2 کاله څوک وایي 15 کاله څوک وایي 8 کاله نو اول خو دا راته وایي چې دا وقفه اصلا باید څومره ووسېږي نجیبه جان زیاتره لکه د WHO د ګیپ چې ویل شوی دی هغه تقریبا د یو ماشوم منځ کې باید تقریبا 2 کاله ګیپ وي لیکن د طبابت لحاظ نه مختلف تحقیقات شوي دي زیاتره وایي چې دا 12 میاشتې نه تر 13 میاشتې پورې باید یو ماشوم منځ کې توقف وي لکه وقفه وي د دې عوامل دا دي چې زیاتره که تاسو وګورئ زیاتره هغه مېرمنې چې ځوانانې زموږ لکه د برډ ټایم چې هغه مېرمنې د 21 نه تر 26 کاله پورې ځوانانې چې هغه ته پر کوم ستونزه نشته ځکه چې هغه کو وقفه 2 کاله پس وکړي لیکن زیاتره هغه مېرمنې چې متاسفانه په آخري عمر کې دیش نه خواته واده وکړي بیا کوشش کوي چې زیات اولاد راوړي تقریبا 15 کلنې پورې نو دا هغه مختلف عوارضونه لري لکه تاسو وایئ چې کله یو ماشوم په منځ کې د ماشوم 2 ماشومان منځ کې ګیپ ډېر وړوکی نو د هغې عوارض فعلا په افغانستان کې په هغې خاص تحقیقات نه شوي لیکن په کاناډا کې د تحقیقات شوي دي چې هغه ماشومان چې د هغې نه تقریبا 1 کال کم ګیپ ماشومان منځ کې نو هغې ستونزه په اول په مور باندې راځي ډېره زیاته هغې ته موږ یو هغه فزیکل سټرس چې ورته ویو که نه او دویم ایموشنل سټرس ورته ویو دریم انوایرمنټل سټرس ورته ویو په فزیکل سټرس کې دا چې مور زیاتره چې ماشوم منځ کې ګیپ ډېر زیات هغه ډېر زیات احساس د خستګۍ کوي ډېر ستړی کېږي او هم ډېر لکه بل ماشوم ته رسیدګي نشي کولی ایموشنل سټرس هغه چې کله چې دا ماشومان منځ کې وقفه ډېره کمه یو ماشوم تقریبا 6 میاشتې یا بل ماشوم سره تقریبا اولاد عمل واخلي نو هغه 2 ماشومان کې چې ګیپ هغه مور ډېر زیات دا کېږي ستړی کېږي هم په کمخونۍ اخته کېږي ځکه چې کله چې ولادت کوي هغې نه ډېر زیاته خونډیزي پې وشي په اول او دویم ماشوم کې بیا ګیپ هم په دا شي په هغې باندې زیاتره په ډپریشن مخته کېږي ژور خفګان کوي نو هغه داسې چې کله مور 2 ماشومان منځ کې ګیپ ډېر نو دواړه ماشومان ته یو وخت کې رسیدګي نشي کولی هغه بل هم وړوکی دا هم وړوکی که نه نو یو چې جاړي بل هم ورسره شو 2 په دې شریکې بیا دریم سټرس دا دی چې د انوایرمنټل سټرس شوته و کله چې یو مور نارامه وي هغې سره ټول فامیل نارامه کېږي ځکه چې مور ماشومان سره رسیدګي نشي ماشوم جاړي نو پلار هم په خفګان اخته کېږي ځکه چې زیاتره ستونزې د خشونت راځي لکه ښځه او خاوند جنګ کوي بیا په دې نه ډېر زیات طاقت شوي چې په ماشوم باندې ډېر تاثیر کوي کله چې یو ماشوم شوی بل ماشوم د هغې تقریبا منځ کې وقفه ډېره کمه نو هغه کې دا چې همیشه 2 ماشوم د خپل وخت نه مخکې پیدا کېږي ځکه چې مور ډېره ذهنا نارامه وي هم ستړي هم تقریبا زیاتره صحیح خوراک نه کوي نو هغه آیرن ډیفیشنسي انیمیا کې یا نور فولیک اسید ډیفیشنسي کې اخته شي نو هغې باندې چې ماشوم د خپل وخت نه مخکې پیدا شي او که بیا هم په خپل وخت پیدا شي نو هغه ډېر زیات هغه خپل سایز نه ډېر وړوکی نور په نسبت د نورو ماشومانو چې کوم وقفه پکې تقریبا 2 کاله او زیاتره په مختلفو مملکتونو کې په UK کې دا ریسرچ شوی دی چې یو نه تر 100 ماشومه کې موږ چې ته اټیزم وایو اټیزم هغه ماشومان چې کله وقفه ماشومان منځ کې کموي نو ماشومان زیاتره خپله جړاګانې کې زیاتره چغې وایي او هم ناراحتي کوي هغې ته ما اسټیک وایو لکه زیاتره وګورئ چې ماشوم په ارام نه کښېني منډې رامنډې وایي خپله ځینې شیونه ماتوي کوشش کوي یو تلویزیون ته زیاتره ډېر لکه هغه ماشوم چې زیاتره تلویزیون ته ګوري یو دغه سره یو خاص د لوبو سامان سره دغه لري دلچسپي هغې ته موږ اټسټیک ماشوم وایو ځکه جاړي او زیاتره زیات تحقیقات شوي چې هغې ماشومان کې سیربرل پالسي لکه ماشوم چې وشي بیخي معیوب وي بیخي د غوښې غوندي نو هغه نه اواز صحیح اوري نه ګرځېدی شي فقط داسې لکه زیاتره د ورمېږې شاته ځي د سیربرل پالسي زیاتره په ماشومانو کې نو دغه بل دا چې هغه مېرمنې چې زه ماشومان د 15 کال نه پس هاخوا ته راوړي وقفه پکې کموي هغې ته موږ ډاون سنډروم وایو چې خوش شکله چې وو هغه ماشومان چې پیدا کېږي هغې همیشه ډاون سنډروم کې دی چې ماشومان یو قسم شکل لري هغه کې موږ ټرایسومي ابنارملټي ورته لکه یو کروموزوم موږ همیشه په یو صحیح انسان چې هغه کې 2 کروموزوم دي نو په دې کې یو کروموزوم یو برخه کمه پیدا کېږي نو هغه ماشوم چې پیدا شي د هغې شکل ټول یو شانتي لاسونه هم ډېر زیږي جبې بار ته راوتلي او هم د هغې IQ ډېره زیاته ټیټه او دا مشکلات په هغه ماشومانو کې چې وقفه پکې کمه وقفه کوي او زیاتره چې میندې چې تقریبا یو د 15 کال نه پس هغه ماشومان راوړي نو دغه جزئیات فعلا په ډېر زیات بد اغېزه لري صحیح ده او تاسو هم کولی شئ چې موږ سره خپلې پوښتنې شریک کړئ د ایمیل د لارې او زه هم دې سره غواړم چې د انسټاګرام خواته ولاړه شم صحیح ده او د انسټاګرام نه وروسته بیا زه راځم د فیسبوک خواته هم شاید
خو کائنات حمیدي وایي خپل سلامونه نجیبه جانې او لیلا جانې ته وړاندې کوم. هیله لرم چې روغ اوسېږئ. ډېر ښه پښتو خبرې نشم کولی خو پښتو ژبه ته ډېر مینه لرم. بنډار ډېر ښکلې خپرونه ده او نجیبه جانې نن ته ډېره ښکلې شوې. واه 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 او ته خو همیشه ښکلې، نن شپه ډېره ښکلې شوې. نن به مې ډېر میک اپ کړی کائنات. او لیلا جانې ته اشپزي کې ډېر موفقیت غواړم. ډېره زیاته مننه او ښه وخت ولرئ. صحیح ده. بندار یک برنامه عالی است. دیگه شما نمیخوایم که بخوانم که کسی خفه شود. صحیح است کائنات جان، مسیج تما گرفتم. باز گفته که بندار خب هیچ دلم نمیشه که اینی برنامه را ببینم. بازم با امید موفقیتتان وقت خوش. او مای گاد کائنات دا دوړه مسجونه دغیو ډیره په قار ده کنه. نو کائنات چی اول چې تو محبت روان کردی خیر است یکم ذره تحمل. ما خواستم هنوز خب ما نرفتیم که توی قرار هستی. ما خواستم دیگه خیر است دیگه. وقفه بگی کول داون. باز پاس میایم. یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره. او موږ دا خبره کوو چې د ماشومانو په منځ کې وقفه یعنی څومره ضروري ده، ولې پکار ده. په دې موضوع موږ د ډاکټر یاسمین سره خبرې کوو. او که تاسو هم د دې سره کوم پوښتنه لرئ په ایمیل کې راستولی شي او دا هم کولی شي چې موږ ته ایمیل راولېږئ که تاسو د دې کانټاکټ نمبر غواړئ. او اوس هم فریه جانې ته کومه پوښتنه لرئ ډاکټر صاحبینه؟ بالکل زه به ډاکټر صاحبینه دا پوښتنه کوم چې کوم په افغانستان کې ښځې دومره زیات ماشومان پیدا کوي، هم په ډیفرنٹ کنټریز کې دا رنګ نه وي. دلته څه وجوهات دی چې دومره زیات ماشومان هره ښځه یو 10-15 کوچنیان لازمي هر کال پیدا کوي په کال کې دوه 10 بیخي او مای ګاډ 10 خو به زما خپل په کور کې 10 کوچنیان فریه جان ډېر ښه سوال دی. که تاسو وګورئ افغانستان په جهان کې په مړینه کې دویمه درجه ده او په ولادت راوړل کې هم دویمه درجه ده، ځکه چې اولنی هندوستان دی بیا دویم. متاسفانه په افغانستان کې یو خو زمونږ 3 ستونزې په دې باندې به زه خاص رڼا واچوم. یو دا ده چې موږ خپل تعلیم ډېر زیات نه لرو، آگاهي لرو. زیاتره په کلیو کې موږ تعلیم ډېر کم دی، مېرمنې او ښځه او خاوند هم تعلیم کم دی. دویم وجوهات دا دي چې زموږ زیاتره خلک په لرې په دغه کې اوسېږي، په علاقو کې اوسېږي. نو هغې تقریبا د ژوند د زیاتره آسایشونه هلته نشته، نه تلویزیون نشته، نه لکه زیاتره خلک رادیو اوري. درېیمه وجه به خاص چې په افغانستان کې بیکاري ده. نو زیاته دا چې ماشومان کله راوړي د مخه نه کوي، ځکه دا چې کله چې یو مور او پلار بیکاره زیاتره ستونزې دغه په اولادونو کې راوړل کېږي. وبخښئ ناظرین دا دواړه ډېر خاندي. اول دا چې کله مور عمل اخلي باید هغه د زیاتره زموږ په افغانستان کې تاسو دا ډېر ښه سوال وکړو. موږ یو اجتماعي ژوند لرو، خواښې او سخر دي. د خواښې او سخر نه تقریبا زیاتره دا کوشش کوي چې یو میرمن عمل اخلي باید زر ماشومان راوړي چې و زما فلانې په افغانستان کې موږ ډېر زره په پښتنو علاقو کې یا نور علاقو کې کله چې زوی نه نو موږ میراث شو که نه بیا میراث. نو دی کوشش کوي چې په اولادونو کې ډېر کم وقفه لري، لیکن هغې بیچارهګان میرمنې خو دې ته دا نه شي ویل چې زه ماشوم نه راوړم. نو خواښې ورته بیل وي او خاوند ورته هم کوشش کوي چې اولادونه لري. اندرورګانې لیورونه هغه د خواښې خور او احمد اول خپله مور یې ورته وایي، د نجلۍ خپله مور اول ورته وایي چې کوچنیان رن نه وړی وایي ژوند دې نه جوړېږي. نه زیاتره اوس چې کله یو میرمن 4 ورګانې راوړي بیا هغه خواښې اوس ورته وایي چې ته زموږ میراث نه شې راوړی. نو هغه په همدې هلک په راوړلو کې ډېر زیات غټه فامیل راوړي. او زیاته ستونزه دا چې کله تاسو ویل چې دغه ستونزه دا زموږ چې موږ آګاهي نه لرو، لکه زیاتره هغوی نه پوهېږي. او بل زموږ یو سنتي معاشره ده
ځکه چې که دغه زموږ مولوي صاحبان یا دغه په جومات کې دا وایي چې یعنې زیاتره میندې چې ډېر ماشومان راوړي هغه په دې ستونزه اخته کېږي یو خو ذهني مرضونو باندې اخته کېږي بل زیاتره میندې په ډېر ولادت کې د مرګ سره مخامخ کېږي ځکه چې موږ هغه آسایشونه په کلي کې نه لرو لکه نه صحیح شفاخانې لرو نه کلینیکونه لري او بل چې تاسو د خپرونې مخکې تاسو کیسه وکړه چې لکه دا یو ماشوم راوړل دومره اسانه خبره نه ده دا څومره نقص لري او څه مزغو باندې صحت باندې څومره تاثیر لري دا خو دغه خبره دا بیخي صحیح ده فریا جان سره موافقه کوم نور خارجي ملکونو کې چې یو تصمیم نشي مور او پلار تصمیم نشي چې څومره اولادونه راوړو لیکن زمونږ په معاشره کې تصمیم نور خلک نشي او تاسو ډاکټر صاحب یو دا خبره وکړه چې ډېرې میندې چې هغه لږه وقفه د ماشومانو منځ کې لري یعنې شیر په شیر یا کال په کال باندې ماشوم پیدا کوي نو هغه د مرګ سره هم مخامخ کېږي مختلف ستونزې لري تاسو ته ما ویل نجیبه جان یو خو د هغې باندې ذهني فشار ډېر زیاتي او کله چې ولادت کوي او بار ماشوم یو ځای هغه خپله موږ چې لکه برد کانال چې ورته د ماشوم ځای چې و که نه هغه بار ټراماټایز کېږي هغه په زیات ستونزه هم د اخته کېږي زیاتره وخت چې کله یو مور ډېر زیات اولادونه وړي زیاتره د هغې رحیم دومره نری شوی چې هغه رپچر شي هغه مطلب رپچر شي بیا د هغې زیات خونریزي شي مور په هغې کې د منځ نه شي زیاتره موږ سهولتونه لرو کله چې یو ماشوم وزن صحیح باقاعده نه کېږي نه د مور د فشار ګټل کېږي نه شکر نو کله چې ماشوم د خپل وجود نه ډېر غټي هغه کله چې لکه برد کانال ته ورشي هغه ماشوم هلته سټک شي نو هغه بار وینه ضایع کېږي ماشوم د منځ لاړ شي مور هم لاړ شي او متاسفانه موږ په افغانستان کې ولادت شفاخانو کې نه زیاتره ښځې کورونو کې کوي حکیمې دایګانې چې دي هغه چې کله یو ماشوم د مور د بطن نه راوباسي دغه نه برد کانال نه نو هغې خپل لاسونه هم نه وینځلي هغه ځای چې دی باید هغه د کله چې مور ولادت کوي هغه ځای باید ډېر پاکي لاسونه باید وینځل شي نو کله چې هغه ماشوم د بار په دایګانې راوړي هغه مور انفیکشن اخلي نو هغې ته موږ بیا هغه دومره انفیکشن مخکې لاړ شي سپټیسیمې ورته هغه مور اتومات د منځ نه ځي ځکه چې جراثیمې ټول این ته لاړ شي او بل هم که زیاتره سی سیکشن کوي زیاتره انسټرومنټ سټرلایز نو بار هغه ځای انفیکشن اخلي مور هم صبر نو مختلف عوامل کېدای شي زیاتره دوګانګي مریضان ډېر زیات دوګانګي ماشومان ډېر زیات دا کېږي صحیح ده او دې سره زم یو ایمیل خواته سلام نجیبه جان عایشه خوشبو نگزاد هستم از کابل 12 ساله من و پدر جانم هر شب برنامه زیبایتان را میبینیم لطفا یک شب مهر مرسل را دعوت کنین یک همکار خوب ماست حتما انشالله و ډیره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه او داسې والو زه ولاړه شه اشپزخانې ته هغه څه چې نن پخ کړي هغه ته وګوره موږ ته راته ووایم او ډاکټر صاحب یې څنګه یې پخ کړي دي صحیح ده نو فریا جانه زموږ نوې څه ورته وایي چې ملګرې ده او همکاره ده ځکه چې دا وایي چې زه غواړم چې نطاقي خواته راسم نو فعلا خو تاسو ته معلومه ده چې نوي څوک راشي هغه باید یو پلیټفارم یا څه وویني نو ما ورته راځه بنډار کې له ما سره همکاري څه نو تجربه به هم واخلې او به ګوري چې دا کار څومره سخته دی څومره اسانه دی تی کولی شي که نه شي کولی تاسو دې باره کې څه وایي ډېر زیات مزیدار بیخي زیات مزیدار ښه اوس یو زه غواړم تاسو ټولې باید ټرای کړئ یو چخ دلته ووایه چې مزیدار دی نجیبه جان خپله تاسو قابل د فخر یاستئ د فریا جان تاسو نه ډېره ښه زده کړه کوي دغه نطاقي هر څوک نه شي کولی او ستاسو سټایل او ستاسو دغه چې دي زیاتره مېرمنې ډېرې خوښوي نو دغه تاسو دا ډېر ښه والی دی چې تاسو یو نوې ښځې ته دغه فریا جان ته دغه ورکوئ ترقي ورکوئ تاسو نه به ډېره زده کړه وکړي او موږ دپاره هم قابل فخر یاستئ مننه خیر اوسې ډېره زیاته مننه خیر اوسې او زه خو همیشه دا خبره کومه چې په هر فیلډ کې په هر مسلک کې باید ډېرې څه وتې چې نجونې اوسېږي او زه په خپله زما خپل کوشش دی چې زما ده څومره هم زه نجونې چې د دې مسلک کې یا په هر مسلک کې چې د هغې زه تشویق کړی شم دا زما لپاره ډېره زیاته خوشحالۍ خبره ده صحیح ده یو سوال به جواب او زه ستا په راتګ باندې ډېره خوشحالېږم چې ته راسټرډیو نه راشې او باتور چې راغلی ما ته هېڅ شی نه دي راوړي زه به باتور سره ګورم دا خو ما ته اوس را په یاد شي باتور چې د باتور تحفه به تا ته زموږ راوړو که نه بیا صحیح ده موږ جلدي کې راغلي وو نو داسې بل دا ده چې ته ستا خپله دا ډېر ښه والی دی چې ته یو ډېر سړی تشویق یې او بل دا ده چې ته زموږ دپاره یو ډېر د فخر ستاسو غوندې د خلکو چې همکاري ما سره ډاکټر یاسمین یقینا زما حوصله نوره هم پورته ځي او ستاسو څخه واقعا ډېره منندوی یم چې همیشه زما خپرونې ته تاسو دعوت قبول کړی که نه ډېر چینل زما ته پته چې تاسو ته وایي خو فریا جان ډاکټر یاسمین سره زما په مینه کې دلته راځي او دا ماته معلومه
ډیره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه ستاسو څخه ډیره زیاته مننه یلدا جان از خودت بسیار تشکر و امیدی سرم په لوی الله باندې سپارم خوشبو لري تل دی افغانستان د الله زنده باد